بسم الله الرحمن الرحیم موږ تاسې ډاکټر صاحبانو د ینی په نارمل وظایفو او همدارنګه د هغوی په اناټمي هیستالوژي او د هغوی په هغو عمومي معایناتو باندې موږ خبرې وکړې چې کوم لازم وو لکه الفټیز نه په الفټیز کې ما درته چې کوم کوم شی لازم دی په خاص توګه سره الکلاین فاسفټیز او مثلا اس جی پی ټي اس جی او ټي ګاما پروټین او داسې نور بلوروبین دا په لیور فنکشن ټیسټ کې راتلل او د هر یو اهمیت ما پرون تاسو درته ویل چې په کومو ناروغیو کې دا لوړیږي او په کومو کې ښکته کیږي همداسې وکیا نو اوس تاسو ټول انشاءالله په دې باندې پوهیږئ چې ال اف ټي څه معنی او ال اف ټي باید چاته ترسره شي صحیح ده تر ټولو لومړی د ینې د ناروغیو نښه چې زموږ تاسو په بدن کې راڅرګندیږي هغه عبارت ده له جنډس څخه جنډس په هر وخت کې هم د ینې د ناروغیو نښه دی زی تاسو ته ورسته وایم خو د ینې په ناروغیو کې اکثره وخت جنډس ځکه رامنځته کیږي چې ینه د بیلروبین د کانجوګیشن وړتیا د لاسه ورکوي ما تاسو ته ویلي و د ینې ډیر وظایف یوه وظیفه یې هم د بیلروبین کانجوګیشن وو یا هم په بل عبارت د بیلروبین اطراوه په چش کې په بایل کې یوه تر ټولو غټه دنده یې دا وه نه نو معلومه خبره ده چې کله ینه بیچاره مریضه سي همدا وړتیا د لاسه ورکوي که یا بیا یې نه کولای شي چې د بیلروبین کانجوګیټ کی کولای شي چې بیلروبین داسې کې چې په اوبو کې منحل شي نه شي کولای خو ځې په نس تر سره کولای کنه ځکه انفلمیشن پکې وي اکثره وخت او د انفلمیشن پنځه نه شي یو نه شي هم فنکشن لیسا د وزې په لاس ور کول و نه نو معلومه خبره ده چې په دې وخت کې نه وزې په لاس ور کوي او نه شي کولای چې هغه شل سره وزې په سې توګه سره تر سره کې چې لږه جملې څه خي یو هم د بیلروبین اترا ټیک سو کچیرته بیلروبین زموږ تاسې په بدن کې زیات لوړ سي ډاکټر صاحبانو دی یو نشې زموږ تاسې د بدن په مختلفو برخو کې لیدل کیږي چې له ټولو څخه مهمه د سترګې سکلیرا ده سکلیرا نارمل سره کومل میږي سپین صحیح سو او په دغه وخت کې چې کله موږ تاسې په جنډس باندې اخته سونو سره کومل میږي ژړ معلومیږي کور په صورت یو ممکن کې دا ټول پوست دغه انسان ژړ معلومیږي خو سکلیرا د ډیر لري معلومیږي چې دا انسان پر څه شخته ده پر جنډس باندې اخته ده جنډس نه یوازې دا چې د سترګې په سکلیرا ما درته ویل چې د پزې په څوکه د غوږو په دغه ځایونو باندې په نوکانو او په د ګوتو په سرونو او په صورت عموم کې په ټول پوست کې د دې نښې لیدل کیږي سر مو خلاصو ډاکټر صاحب نو جنډس موږ تاسې داسې تعریفولی شو چې اټ از یلوش یا یلو پیګمنټیشن آف د سکین سپیشلی سکلیرا ډاکټر صاحب بخښش دی دا دغه بند کی بس ټیک سو دا پر دې څوک شي نه پیژم پرون یو چا پښتنه هم کړی و او ما په ځواب کې ورته وویل ډاکټر صاحبانو دی ویلی و چې دا بیلروبین نه پیژم تاسو کې چا پښتنه کړی تاسو کړی و کچا کړی و تا کړی و زبیر جان کړی و چې ولې بیلروبین یوازې په سکلیرا کې کښینی نه او ما ورته وویل چې بیلروبین چې دی هغه څه لري د کسبانو افینیټی لري بس بس سیس بیلروبین ډاکټر صاحبانو افینیټی لري د الاستیک انساجو د فار افینیټی پیژنی لوینګ مین لري چې په الاستیک انساجو کې ځای پر ځای سي نو عموما چیرته چې الاستیک انساج ډیر دی هلته به بیلروبین زیات کښینی په هغه صورت کې چې د وینې د بیلروبین سویه لوړه سي په نارمل حالت کې په وینه کې بیلروبین وي ډاکټر صاحبانو خو تر 1.5 ملي ګرامه پر ډیسی لیتر کم وي سویسو یا 1.3 ملي ګرامه پر ډیسی لیتر کم وي سویسو 1.3 ملي ګرام پر ډیسی لیتر تقریبا کم وي کچیرته تر 1.3 یا تر 2 لوړ سي موږ نه شي په څو وخت کې دلای شو چې تر 2 ملي ګرام پر ډیسی لوړ سي نارمل رنج سي دی ډاکټر صاحبانو د دې یو تر 1.3 یا ځینې ځینو کې پنځم لیکلي ملي ګرام پر ډیسی لیتر دی صحیح سو ډاکټر صاحبانو د بیلروبین اندازه په وینه کې صفر هو خیر لا ور کښته رنج ضرور نه ده اپ رنج دې موږ په کار دی یو اشاره درې او کچیرته مثلا ډاکټر صاحبانو دا تر 2 ملي ګرام پر ډیسی لیتر باندې ولید لوړ سی نو د دې نشې په بدن کې لیدل کیږي مثلا په سکلیرا او په نور ځایونو کې خو کچیرته ځینې کسان ډاکټر صاحبانو دا سوي چې بیلروبین لوړ وي خو نشې و نه لیدل سی
دي ته موږ لیټنټ جنډس هم وایو. لیټنټ لیټنټ جنډس چې ته وایي ډاکټر صاحبانو چې د بیلوروبین اندازه لوړه سوې وي خو تر دوه کم وي او تر یو سلو بخښښت یو اشاریه درې زیات وي. په دغه د رینج او د کوم لور لیمټ چې د افر لیمټ چې دی ډاکټر صاحبانو د یو په منځ کې چې کوم مثلا یو اشاریه پنځه یو اشاریه شپږ یو اشاریه اته یو اشاریه نه ملي ګرام پر ډیسیلیتر وي دا کسان جړی لري اما نشي په سکین کې نه لیدل کیږي او نشي په سکلرا کې نه لیدل کیږي. خو په جړی پسې مربوط ټول اراض به ولري. ما تاسو ته ویل د جړی اراض سره کوم ډاکټر صاحبانو چې څوک بدن بیا کاک یا فرین اشتیا به دغه کسانو نه وي. اشتیا به یې د لاسه ورکړي وي دې کسانو مثلا خصوصا د بدن کا او د اشتیا د لاسه ورکول دا خصوصا لکه په ځینې پرګننټ فیمل کې چې کولیسټیسیس جنډس لري یا کولیسټیټیک جنډس لري زه به تاسو ته وایم هغه اکثره وخت په د لټین ډول سره وي. یوه خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو بیلوروبین په اصل کې له کومه کیږي. بیلوروبین ډاکټر صاحبانو موږ پوهیږو چې آر بی سی په وینه کې څونه وخت لري یو سلو شل ورځي یو سلو شل ورځي څلور میاشتې راځي نه ته مثبت او منفي به وي که نه. د دې یو سلو شل ورځي تقریبا د دې ژوند دی ډاکټر صاحبانو کله چې آر بی سي له منځه ځي او د آر بی سي په یوه آر بی سي کې ما درته ویلي وو چې څونه هیموګلوبین شته یو سلو اتیا میلیونه مالیکوله هیموګلوبین په یوه آر بی سي کې شته صحیح سو. نو دا ټول ورڅخه ځي له منځه او نور پرېږدي هیموګلوبین ورڅخه جلا کیږي. هیموګلوبین بیا پروټین برخه چې ورڅخه جلا سي یوازې هیم پاتې سي هیم صحیح سو. او هیم موږ پوهیږو چې هیم له څه څخه جوړ سوی دی ډاکټر صاحبانو پایرول رینګ ده پلس آیرن ده نه پایرول رینګ پلس آیرن از ایکوال ټو هیم. نو که چیرته دغه آیرن هم ورڅخه ایسته سي ډاکټر صاحبانو بیا له دې دا په چیش باندې وړي بیلیوردین دغه بیلیوردین بیا بل اخره اوړي وچشته بیلیروبین ته دا بیلیروبین چې کله رامنځته سو ډاکټر صاحبانو دا اکثره یې تقریبا اتیا فیصد څخه لا زیات حتی له څه څخه لاس ته راځي تر اتیا پنځه اتیا فیصده بیلیروبین چې دی ډاکټر صاحبانو د زړو سرو کرویاتو د تخریب څخه منځ ته راځي صحیح سو. او دا بیلیروبین په وینه کې پر دوه ډوله وي ډاکټر صاحبانو یو داسې چې په اوبو کې نه یې منحل بل چې په اوبو کې منحل وي. اتیا فیصده هیموګلوبین بخښښت دی اتیا فیصده بیلیروبین چې زموږ په وینه کې ګرځي ډاکټر صاحبانو هغه په اوبو کې نه یې منحل یعنی سره کوم وي ان کانجوګیټډ دې ته موږ تاسې کانجوګیټډ ان کانجوګیټډ یا ډایرکټ او انډایرکټ هم وایو. دا چې ولې ډایرکټ او انډایرکټ ورته وایي زه بیا تاسې ته وروسته هم ځینې ریاکشنونه دي چې له هغو سره هغه یو ریاکشن کوي او بلې نه کوي. ان کانجوګیټډ یوزولي کوي او بلې نه کوي دې ته موږ ډایرکټ او انډایرکټ وایو. دا به د خیر زه تاسې ته وروسته وایم هغه جدول کې راځي صحیح سو. نو لنډه ده په وینه کې ډاکټر صاحبانو زموږ تاسې هیموګلوبین چې معلومیږي او بخښښتې بیلیروبین چې معلومیږي په وینه کې چې موږ اندازه کوو اتیا فیصده ان کانجوګیټډ په نارمل حالت کې یوازې اتیا شل فیصده یې سره کم وي کانجوګیټډ وي. کانجوګیټډ او ان کانجوګیټډ څه معنی ډاکټر صاحبانو یو امینو اسید ده په وینه کې د ګلوکورونیک اسید په وینه کې شته صحیح سو. ګلوکورونیک اسید دا ګلوکورونیک اسید چې دی دا ډاکټر صاحبانو په وینه کې خاص وګ سره په اندوپلازم کریټیکولم د هیپاتوسایټ کې د ځینې انزایمونو زه بغه انزایمونو وروسته درته هم دی غوی په نتیجه کې د بیلیروبین سره یو ځای کیږي او په نتیجه کې چې شو څه جوړیږي ډاکټر صاحبانو کانجوګیشن یا کانجوګیټډ بیلیروبین. کانجوګیټډ څه معنی ان کانجوګیټډ دی خو ساسو سر خلاص شو چې له کانجوګیټډ سره ګلوکورونیک اسید شته له ان کانجوګیټډ سره یې غنسته. کله چې د کانجوګیټډ سره ګلوکورونیک اسید یو ځای شي دا څه ولتیا پیدا کوي په اوبو کې منحل شي او چې په اوبو کې منحل سو هغه پښتورګ موږ پوهیږو دا وینه خو زموږ تاسو بدن کې دوران کوي. ان کانجوګیټډ نسی کولای چې په پښتورګو کې تراسي یعنی کله چې پښتورګو کې فلټریشن کیږي په هغه مرحله کې دا بیخي غیر خواته ورنږدې کیږي لانه ولی په دې خاطر دا په اوبو کې منحل نه ده. او کانجوګیټډ بیلیروبین چې دی ډاکټر صاحبانو هغه په پښتورګو کې اترا کیږي او بل چیرته اترا کیږي په بایل کې ډیر په اسانه سره اترا کیږي له بدن څخه.
دا له بدن څخه دی باندې وزي زکه په بو کې منحل سو ان کانجوګیټډ بیا په الکول کې منحل ده سر مخلاصو ډاکټر صاحبانو ټول پوس واس اته په صد از مشتاسي دی بدن بیلوروبین چې دی په وینه کې چې ګرځي په سیرم کې ډاکټر صاحبانو ان کانجوګیټډ وی سی سو کچیرته د بیلوروبین اندازه په وینه کې لوړیږي دی پښت په ساده توګه سره مشتاس شي ویلای سو هایپر بیلوروبینیمیا او دا هایپر بیلوروبینیمیا کېدای شي پر دوه ډول وي ډاکټر صاحبانو کانجوګیټډ هایپر بیلوروبینیمیا اینڈ ان کانجوګیټډ هایپر بیلوروبینیمیا دا دواړه حالتونه به زه تاسو وایم ځینې حالتونه سته ګوري که یو څوک یو څه تیوري ولري صرف له دا کانجوګیشن او ان کانجوګیشن څخه ته پوهیږي چې دا جنډس وجه ممکن چې شی وي صحیح ده یو څه تیوري که ورسره ولري دا کانجوګیشن او ان کانجوګیشن په میکانیزم که ته پوهې ته پوهیږي چې د جنډس وجه څه شی دی مثلا پری هپاټیک کوم کاز لري هپاټیک کاز لري که پوسټ هپاټیک کاز لري په دې باندې تاسو بیا سر خلاصیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو شا دا لیټنټ جنډس باندې خو ماته استه مخکې بحث وکړو نه شا ډاکټر صاحبانو ماته استه مخکې مو ویل بیلیروبین چې اصل کې یو مشتق سوی ماده ده هیم څخه ده او هیم له هیموګلوبین څخه لاس ته راغلی ماته استه مخکې ویل نه تقریبا د هیموګلوبین میتابولیزم وای څلور مرحلې لري ډاکټر صاحبانو د هیموګلوبین میتابولیزم څو مرحلې لري ډاکټر صاحبانو څلور مرحلې لري یا پر څلور ځایونو کې اول به موږ تاسې پوهیږو چې دا به په دغو څلورو عنوانونو کې وایو یا په دغو هیډنګونو کې سارس پرې وایو چې هیموګلوبین له کومه ځای څخه لاسته راځي ترانسپورټ پرې وایو او هپاټیک پیز او انټسټاینل پیز د میتابولیزم به وایو صحیح سو ډاکټر صاحبانو اول سارس بیلوروبین موږ تاسې سره فکر پیدا کیږي چې دا بیلوروبین له کومه کیږي ما تاسې ته مخکې وایي چې تقریبا اتیا تر پنځه اتیا فیصده هیموګلوبین چې زموږ تاسې په وینه کې لیدل کیږي ډاکټر زه بیا هیموګلوبین وایم بیلوروبین اکثره وخت تاسې ګورئ پته هم نه راکوئ دا د پتې غبې رایاد کوئ په پای کې یو مسخره یې درته کوم صحیح سو ویډیو بنده سي ټیک سو نو اتیا تر پنځه اتیا فیصده بیلوروبین چې ډاکټر صاحبانو په وینه کې پیدا کیږي هغه له زړو سرو کرویاتو څخه لاسته راځي صحیح سو زړه سره کرویات موږ تاسې پوهیږو چې په بدن کې له دریو تر څلورو میاشتو ژوند کوي بعد له هغو زموږ تاسې په ریټیکولو انډوټیلیال سیستم کې هغه ماتیږي نور مشتقات یې پرېږده خو هیموګلوبین ته چې راسو پروټیني برخه یې ځي مثلا مصرفیږي هم پاتې کیږي بیا ایران ورڅخه جلا کیږي له دې څخه څه جوړیږي ډاکټر صاحبانو بیلیوردین بیلیوردین په بلاخره د ځینې پروسس په نتیجه کې اوړي وچیشته بیلیوروبین ته البته سره کوم بیلیوروبین ته ان کانجوګیټډ او دا ان کانجوګیټډ بیلوروبین بیا بل اخره د یو میکانیزم سره داخلي جی د ینی حجراتو ته ډاکټر صاحبانو د ینی په حجراتو کې بیا د کانجوګیشن پر مرحله صورت نیسي او لغونه ورسته بیا اکسکریټ کیږي لوی څخه خارجيږي دا غا یغمن ستوري دی ډاکټر صاحبانو خودل ته زموږ تاسې هدف دا دی عنوان مو دا دی چې دا بیلوروبین له کومه کیږي بیلوروبین ما درته چې اتیا تر پنځه اتیا فیصد یې له زړو سرو کرویاتو څخه لاسته راځي چې یو سل شل ورځې کله ژوند وکړو له هغو څخه هغه زموږ په ریټیکولو انډوتیلیل سیستم کې له منځه ځي لکه مثلا دا ریټیکولو انډوتیلیل سیستم ته اوس مونونیوکلر دغه سیستم و مونونیوکلر انډوتیلیل سیستم ورته وایي نه ش ریټیکولو انډوتیلیل سیستم کې مثلا لکه په بنمرو کې سپلین او لیور کې چې په یو جوړښتونو کې لکه دا ما چې نمونه واخیستل څه شاید د دې لپاره ریسپانسیبل دی ډاکټر صاحبانو مکروپاجونه هلته ځینې مکروپاجونه شته چې دا خوري یعنی زاړه سر کرویات خوري ځکه چې دوی هغه دا سر کرویات داسې یو خاصیت لري تاسې پوهیږئ دا کله چې موږ ته ځوانان یو کوچنی چولۍ انسان پکې ننه به ایسای سو مثلا وتای سو شو موږ روان یو او که چیرته مثلا داسې وي چې پرس کې دغه دلیل کې چې دلته سړی دا کانفرنس روم ته راځي دلته یو چایو میکانیزم لګولی چې دا زاړه خلک را جلا کوي مثلا دلته مې زبیر ورته کښېنولې دا دروازه کې چې دا زاړه راګرځو دی داسې ورته متوجه ده ځوان روان دی غږ نه ورته کوي ولې زبیر داسې شور مخ ته ورولاړ دی داسې ځوان ځوان تیریږي ځان ورسره سکویز کې مثلا ورڅخه تیر سي نه خو لیکن زوړ بیچاره خو داسې ورسره لګیږي له ده سره مثلا کړپ کړپ را روان دی نه په دا حرکت یې دی پیژني قرار یې تر لاس را ونیسي غو تاک ته یې ننه باسي غوره یې ټوټه ټوټه کړي نه صابون ورڅخه جوړ کړي همداسې ده که نو عموما دا سر کرویات هم داسې دي له دا نازکو رګونو څخه چې دا را تیریږي دا هغه خپل د سایټوسکلیټن خپل الاسټیسټي او کومه ابیلیټي چې هغه د لاسه ورکوي
قرار له مکروپاجونو سره شکل کیږي او غي خوري. ځکه چې د دې د مکروپاجونو په شاوخوا کې یو قسم اخوزیم سته، او کله چې RBC زړه سي ډاکټر صاحبانو، د دې په شاوخوا کې یو قسم لکه سکیوینج ریسپټرز غوندې شیان لود سي، پروټینو مواد لود سي، یعنی دغه چې دي پاسپولیپټرز دا سره واوړي ادي باندې خواته تیار سیګنل لوانده، بس له یو سره غي سي قرار راونی سي سره ته خو زما په کار وینه. خو لنډه دا دغه زاړه سره کرویات چې لمونځ ولاړ سي، ماته ستا ویلي و ریمیننګ سټوري ماته ستا مخکې پرزینټ کړه چې له یو څخه بالاخره بیلوروبین څنګه لاسته راځي. اما یوازې ډاکټر صاحبانو، لاس تر 15% بیلوروبین چې زموږ په وینه کې شته هغه من کانجوګیټډ، هغه له نورو منابعو څخه هم لاسته راځي. تاسو به په فیزیولوژي کې ویلي وي ډاکټر صاحبانو، په ینه کې یو ډېر په مایکرو دغه کې په بایوشیمي کې په ینه کې ډېر مهم انزایمونه شته چې یا په ټول بدن کې شته چې له هغې جملې څخه په ینه کې ډېر پرمختللي دي چې هغوی ته سایټوکروم پی 450 سلسله ورته وایي. نه دا سایټوکروم کې خپله موږ پوهیږو ډاکټر صاحبانو یو څه ایچ بي سته، او همدارنګه موږ پوهیږو مایوګلوبین کې خپله څه ده. ما فکر کوم دا د دوه سټرکچرونو تاسو ته زلا جلا دغه سټرکچر کې د هیموګلوبین سره یو څه فرق لري ډاکټر صاحبانو. اما آیرن ستا په کې په یو کې هم برخه سته، نو له یو هم څخه هم صنعت سبیل روبین یوازې 100% ډاکټر صاحبانو، لاس تر 15%، یعنی که موږ تاسو وایي هر څونه ډیسټرکشن کده دغه وی ډاکټر صاحبانو دی مایوسایټس تقریبا دونه بیلوروبین نه لوړوي په وینه کې چې هغه د جنډس سبب سي، ځکه یوازې سو لاست 15% ممکن یې غوښه خلاص تراسي سیسو ش په هر صورت موږ تاسو په یوه ډاکټر صاحبانو په اصل کې کله چې بیلوروبین او دغه هم تجزیه سول ایران ورڅخه جلاس ول بیلوروبین توري او بیلوروبین بیا بل اخره د ځینی انزایمونو خاصو کې سره اکثره اکسیجنیز انزایمونه دي، نه د یوې په نتیجه کې کټالایز کیږي او په دی ان ای ډی پی ایچ په موجودیت کې ډاکټر صاحب نه انزایم خدای سپیر رجن هایدروجن اخلي او بیرته تلا سور کوي، یعنی هایدروجن چین تاسو په ویلې مایتوکاندریا کې خصوصا په اسټیک اسید سایکل یا کرپ سایکل کې تاسو په دې باندې بحث کړی وي. نو د دې په موجودیت کې ډاکټر صاحبانو دا شي کوي دا بیلوروبین اړوي ډاکټر صاحبانو و بیلوروبین ته. دا کوچنی موضوع نه ده ډاکټر صاحبانو، په دې باندې ان شاء الله تعالی ورسته خبرې کوو. خو په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو په ینه کې او بخښش دی دا بیلوروبین چې بیلوروبین ته وړي تر ټولو غټ رول دی و انزایم د چې یو ته مرچ شي وایو بیلوروبین ریډکټیز. ریډکټیز په جنې سمانه نو ریډکشن کوي، یو اکسیجنیز وی ډاکټر صاحبانو، یو اکسیجنیش، یو تهمز هو تهم ارجاع چی شي ارجاع فرین دا ارجاع در سره ما ارجاع دي سید او ارجاع تهمز ورته وای فکر کوم په عربی کې و ازادي جو ورته معلومه خبر ده ان ان ای پی ڈی ایچ څه کوي دلې خدغه دی هایدروجن دی پاره ده کنه دغه ګوري ډاکټر صاحبانو زړه سر کرویات دي او زړه سر کرویات څخه هم لاسته راځي لږ څخه آیرن چې راکېږي د چش پوهسته باندې ډاکټر صاحبانو موږ ته سپیږ د ځینې انزایمونو په موجودیت کې، یعنی اکسیجن چې کله له دې سره یو ځای سره هم سره هغه د چش سبب کېږي اکسیجن یو کاربن مونوکساید جوړیږي ورڅخه بل فیرس حالت باندې اوس پنه ورڅخه جلا کېږي او دا به بل اخر ځي ډاکټر صاحبانو چې شته ډاکټر صاحب بیلوروبین ته وړي بیلوروبین ته چې کله واوښته ډاکټر صاحبانو بیا نو ان ای ډی پی ایچ او یو هایدروجن ورکوي و نو دا چی شته اړوي ډاکټر صاحبانو ان کانجوګیټډ بیلوروبین ته او ان کانجوګیټډ بیلوروبین ډاکټر صاحبانو بیا زینیته او په ینه کې د یو ډی پی ګلوکورونیټ په موجودیت کې ډاکټر صاحبانو دلته هم ډاکټر صاحبانو یو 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 ڈی پی ازادی کې په نتیجه کې دا پچش باندې وړي ډاکټر صاحبانو کانجوګیټډ بیلوروبین، یعنی زبې تاسو ورسته وایم ګلوکورونیک اسید په دوو مرحلو کې ورسره یوځای کیږي زبې تاسو ورسته وایم ډاکټر صاحبانو. په هر صورت ما ته سمخ کې ویل چې د بیلوروبین میتابولیزم به موږ په څلور مرحلو کې وایي چې یو لږه جملې څخه چې و سارس دا پکچر لږ موږ لادر سره تړاو نه درلو در خوښ ستاسو اضافي معلومات دي لپاره مال انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړو ته تاسو ته وشول وسه ترانسپورت وایو ډاکټر صاحبانو بیلوروبین خلاص ته راغله او په سیرم کې وجود لري دا په سیرم کې خپل رغړی کې په یو شپ سي مشتي وي بیلوروبین ډاکټر صاحبانو دی البومین سره دی بینډینګ ډیره شکه پیسټی لري
البومین د پرو د د د د وینې تر ټولو بارز پروتین د تر ټولو زیاته برخه ده کنه البومین. نو دا البومین سره ډیر شی یو ځای کیږي. عموما د بیلیروبین انتقال په وینه کې ډاکټر صاحبانو د البومین په مرسته وي، یعنی دا که په هر ځای کې تولید سي بیلیروبین یینې ته د چش پوي سره وړل کیږي ډاکټر صاحبانو د البومین له البومین سره یو ځای راځي. نو همدغه وجه دی ډاکټر صاحبانو چې البته کوم بیلیروبین ډاکټر صاحبانو ان کانجوګیټډ ان کانجوګیټډ یعنی نوی جوړ سوی یا نوی تولید سوی بیلیروبین له البومین سره ډیر ښه یو ځای کیږي. همدغه وجه دی ډاکټر صاحبانو چې عموما په ژړي کسانو کې، یعنی هغه کسان چې په ژړي باندې اخته یې، موږ تاسې باید ځینې دواګانې ورنکړو، ځکه ځینې دواګانې ډاکټر صاحبانو له بیلیروبین ان کانجوګیټډ بیلیروبین سره مسابقه کوي او یا هم کمپټیشن ورسره کوي تر څو له البومین سره یو ځای شي. یعنې دوا زور وایي چې زور سره یو ځای سم، البومین بیلیروبین زور وایي چې زور سره یو ځای سم، په پایله کې دوا ورسره یو ځای کیږي او بیلیروبین پاتې کیږي. او چې ان کانجوګیټډ فری بیلیروبین په وینه کې پاتې سو، ډاکټر صاحبانو دا خطرناک ده، په خاص توګه صرف ماشومانو کې لکه مثلا ګلبرټ سندروم او کریکلر نجار سندروم زبې بیا تاسو ورسره وایم، په دوه وختونو کې د بیلیروبین دغه فری بیلیروبین سویه په وینه کې لوړیږي. او دا فری بیلیروبین ډیر په اسانه سره ډاکټر صاحبانو کولای شي چې برین ته ولاړ شي، او په برین دی پر خدا ډیره ټوکسیک ماده ده نه، د برین اټروپی او د برین دی ډیسټرکشن دی اکثره غړو دی اکثره انساجو دی برین دی ډیسټرکشن سبب کیان دی تخریب چې دی پېښته مور چې وای کرنکټیرس. آن په دغه وخت کې چې موږ تاسو ممکن د وینې بیلیروبین وګورو کې داسې اندازې 40 ملي ګرام پر ډیسی لیټر تر رسیدلې وي، ډیر لوړه وي ډاکټر صاحبانو. نو عموما په ځینې کسانو کې په خاصه توګه سر د جړې په کسانو کې ځینې دواګانې چاته مور کوي، ولی ډاکټر صاحبانو چې هغه کمپټیشن کوي د البومین سره د بینډینګ په وخت کې، لکه په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو سلفونامایډز او سالیسایلټس کمپاونډ دا عموما هغو کسانو ته باید ورته ور نکړل شي. هغه ستوري ماته است ویل چې ویلی سې سو ډاکټر صاحبانو. نو دا چې بیلیروبین خصوصا ان کانجوګیټډ بیلیروبین زموږ تاسو په وینه کې له البومین سره یو ځای پیدا کیږي، نو البومین خو یوازې په وینه کې نه ده، په ځینې مایاتو کېمست، آفرین، په ځینې مایاتو کېمست اکسترا سلولر فلوید لکه سی سی اف تومینه پریشرز وغه آفرین ازموټیک یا انکوټیک پریشر مش پلازما کی قرار لري تاسو آفرین. نو دا مادی ته په نه هم فصل دی عمومي پاتالوجي کې دا موضوع ډیره شو ویلې و چې ازموټیک پریشر او هایدروسټیټیک پریشر خاصو کې سره ازموټیک انکوټیک پریشر دی پروتین په استه باندې څنګه رامس کې ډیر خصوصا د غدې مایات چې په خپل د وینې پلازما نارمل حجم چې د وینې ده د کې غټ وغه دی البومین خو ډیر دندېسته. خو مطلب مې دا ده چې البومین یوازې په پلازما کې نه ده، بلکې د بدن په ځینو نورو مایاتو کې مسته په اکسترا سلولر فلوید کې نه، لکه مثلا سی سیف کې او په خاصو کې سره په جنټس کې او مثلا په ځینې سیستونو کې وي. هتا نو په هر ځای کې چې البومین و ډاکټر صاحبانو لزانه سره به ان کانجوګیټډ بیلیروبین هم ګرځي، نو که په دې وخت کې مشتاسي راجن څخه هتا مایره واخلو هغه سره کم وي جوړ بوي، کچرته سی سی پر واخلو هغه سره کم وي. ولی زکه چې البومین ستا و البومین لزان سره چه ساتلی ده بیلیروبین، او په دې کې شک نسته چې بدن ټول البومین چیرته جوړیږي چې په اینه کې شا دریم پیز ده دغه چې دی ډاکټر صاحبانو د بیلیروبین د میتابولیزم هغه چې د هیپاتیک پیز یا د اینې مرحله تر ټولو مهمه مرحله. نو اوس موږ تاسو سره خلاص شو ډاکټر صاحبانو، بیلیروبین چې هر ځای جوړ سوی وو په هر ځای کې تر اینې پوری راوړل چې شي ډاکټر صاحبانو وینه کې البومین راوړل، او بل اخر تاسو فرض کړئ چې دغه مثلا د وینې رګ ده، او دا فرض کړئ چې نه ده ډاکټر صاحبانو مثلا دلته بیلیروبین دی ډاکټر صاحبانو، بیلیروبین راځي و چېشته داخلي جي وس هپاتوسایټ ده، او د هپاتوسایټ دی خو ته فرض کی چی بیا کانالی کولی یا بایل ډکټ اټ از بایل کانالی کولی صحیح. نو اوس تر دې ځای پورې زموږ ته سر په خلاص چې بیلیروبین له کومه کېدل په وینه کې څنګه را انتقالېدل او ترینی پوری څنګه را ورسېدل، اوس په دې ځان خلاص پوی کوو ډاکټر صاحبانو چې په وینه کې له بیلیروبین سره څه شي کیږي. په نارمل حالت کې درته شایم ډاکټر صاحبانو سیسو ما تاسو ته مخکې وویل چې نه په هپاتوسایټ درې سرپیسه لري، تقریبا 15 اتیا پیسه د سرپیس چې دی ډاکټر صاحبانو ساينوسایډل سرپیس ده چې ساينوسایډونو خواته ده نه،
او یوازې 15% کېدای شي چې بایل سرپیس له بایل ډاکټر سره، ځکه دا بایل د خو ما ستاسو لپاره نوښته کو دا کوچنی په یو بل بغل کې تر سوي، او 15% له بل هپاتوسایټ سره مستقیم انجنکشن جوړ کړی وي سر. نو زیاته سطح د وینې هیموګلوبین ډیر په اساس بخشش دی، د وینې بیلوروبین ډیر په اسانه سره اکسس لري وچشته هپاتوسایټ، ځکه چې دلته کې ګرځي په سینوسایډو کې نه، سینوسایډونو کې نه. کله چې مرته سي پویږي چې ترې یې نه تر ورسېدل بیلوروبین ان کانجوګیټډ بیلوروبین، تقریبا درې مرحله په کار دي چې تر څو هغه کانجوګیشن سي او یا هم کانجوګیټډ سي. ډاکټر صاحبانو، اوله مرحله دا ده چې د غدینی حجرات د څنګه لوینې څخه رخلي، یو دوهم څنګه کانجوګیشن پکې کوي، او دریم لدې څخه د دې ترشو څنګه کې غلینی حجرات څخه بایل خواته څنګه د دې سیکریشن څنګه کېږي. صحیح سو په دې کې شک نشته ډاکټر صاحبانو چې د یینی تر حجراتو پورې کوم ان کانجوګیټډ بیلوروبین چې را رسیږي د البومین په مرسته باندې را رسیږي، او کله چې له هپاتوسایټ سره ډاکټر صاحبانو دا په تماس کې راسي نو دا البومین څخه ازادیږي، او بل اخره د هپاتوسایټ سره یا د یینی د حجراتو د پلازما ممبران یا هم د سیل ممبران سره ځان یو ځای کوي. ډاکټر صاحبانو، بیا هلته ځینې پروټینونه شته دي هغوی په مرسته باندې د یینی تر حجراتو پورې ډیر په اسانه ځان رسوي، مثلا لکه گلوتاتیون ایس ترانسپریز. د دغو پروټین په مرسته دې ته مخ کې ډاکټر صاحبانو لیګینډین هم ویل کېدل، د دغو په مرسته باندې د یینی حجراتو ته ډیر په اسانه سره داخليږي، او بل اخره چې کله د یینی حجراتو ته داخله بدی کې یو شک نشته ډاکټر صاحبانو چې ولې داخليږي. یینی حجراتو ته ولې داخليږي، څنګه په اسانه داخليږي؟ ځکه په اسانه سره داخليږي چې موږ تاسو مخ کې ویل ډاکټر صاحبانو چې ان کانجوګیټډ بیلوروبین چې دی ډاکټر صاحبانو په الکولو کې په شامیاتو کې منحل ده، خو په اوبو کې نه دی منحل، او میجرټي برخه چې دی سیل ممبران دی هپاتوسایټ له چی څخه جوړ شوی ده؟ شامیاتو څخه. نو عموما دا هغه چې دا ترانسپریز ډاکټر صاحبانو یا هم د گلوتاتیون ایس ترانسپریز کته یو کوچنی اشاره دی غواړي، نور دا عموما له د پلازما څخه د سیریجی د کاپیری چې خلګو تر دیوالونو نه وځي، دا غس زکه په شامیاتو کې منحل ده، ډیر په اسانه سره ترې غزان راسي. صحیح یا ځان راتیری؟ صحیح سو. ځکه په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو دی په اوبو کې نه منحل، یوازې پر چش کې منحل ده شهمیاتو کې، او بل اخر مرته سي پویږي ډاکټر صاحبانو کله چې ترینی پوری ځان ورسو د یینی تر حجراتو پوری، بیا نو بل اخر په کار داده چې د تر ریټیکولو اندوتیلی سیستم بخشش دی، ډیر زیات اندوپلازمیک ریټیکولم پوری ځان ورسوي، ځکه د دې کانجوګیشن اصل کې په کوم ځای کې کیږي ډاکټر صاحبانو؟ د یینی د حجراتو په اندوپلازمیک ریټیکولم کې. ماته سویلې و چې د یینی د حجراتو دندې ډېرې زیاتې دي، یو هم د بیلوروبین کانجوګیشن ده، ډیټوکسیفیکیشن ده، او اکثره دغه ډیټوکسیفیکیشن او کانجوګیشن او دغه شان چې دي دا ټول په اندوپلازمیک ریټیکولم کې دننه د هپاتوسایټ تر سره کیږي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. خو په هر صورت موږ پوهیږو د یینی په حجراتو کې ډېر غښتلي انزایمونه شته چې د یوغوی په مرسته باندې ډاکټر صاحبانو بیلوروبین چې ده کانجوګیټ کیږي. داسې چې بیلوروبین یوډیپی ګلوکوزورونایل ترانسپریز، دغه زه چې عموما دغه چې یو څه وښتي سمې نسم تلفظ کولای، د چا په اسلام باندې یو ټیکس ورشه چې یو څه وښتي، و د دغه ګلوکوزورونایل ترانسپریز انزایم په مرسته باندې ډاکټر صاحبانو د کانجوګیشن صورت نیسي. خیر ورسته بزته ایسته په وښه ما کې هم وایم، دلته ډاکټر صاحبانو یو کلینیکي نقطه مختراله، کله چې ان کانجوګیټډ بیلوروبین ډاکټر صاحبانو د یینی تر حجراتو ورسېدل، هلته ځینې انزایمونه شته چې مثلا له هغې جملې څخه یي چې د بیلوروبین یوډیپی ګلوکورونوسایل ترانسپریز تر ټولو د پام وړ ده. سر مخلاصو، د دغو انزایم په مرسته باندې دا کانجوګیټ کیږي، یعنی څه معنی؟ له ګلوکورونیک اسید سره یو ځای کیږي، او بله دا وړتیا خپلوي چې په اوبو کې منحل سي. همدغه وجه دی ډاکټر صاحبانو ځینې وخت به تاسې نه اورېدلی موضوع څخه یو څه د باندې وزم، ماشومان چې وي ژړی لري ډاکترانو ته موږ تاسې بوز او هغه څه شي ورته ورکي پینو باربیټال. صحیح سو. پینو باربیټال یو ډرګ ده چې هغه عموما د دغو انزایم اکټیویټي زیاتوي. صحیح ده. یعنی که چېرته تاسې یو چاته یو ډاکټر ته د ژړي د لاسه ماشوم ور وړل او یو ورته دغه ورکړل پینو باربیټال، تو وایي چې دا خو نو د خوب دپاره دي، دا خو نو د پلانکې شي دپاره، دا خو د سیزر دپاره دي، د نو ولې ورکړل؟ دا په یاد لري تاسې کولی شئ چې ورکړئ، زه به تاسو وروسته په داخله کې ووم وایم. د دې نو عموما د دغو انزایم اکټیویټي چې دی ډاکټر صاحبانو د یو ډرګ په واسطه باندې زیاتی کې چې یو ته موږ ته څه وایي پینو باربیټال، او د سپینو باربیټال به زه تاسو وروسته ووایم. د خیر
آی ایم ناٹ یور فارماکالوجی ٹیچر ستاسی وسا یو بل استاد بیا درته ویل یا بیا وایاست چې دا عموما انټی الیپټیک اپیلیپټیک تاثیرات انټی سیزرز تاثیرات هم لري نه شپار صورت بل خبره دا دی ډاکټر صاحبانو چې کله د ینې په حجراتو کې دا تر انډوپلازمیک ریټیکولم پورې ورسیږي ډاکټر صاحبانو په انډوپلازمیک ریټیکولم کې ما درته ویل چې د دې سره د دغو انزایم په مرسته باندې ډاکټر صاحبانو ګلوکورونیک اسید یو ځای کیږي او ګلوکورونیک اسید چې کله ورسره یو ځای سونو دا کانجوګیټډ سو نو خبره دا ده چې په دغه هیپاتوسایټ کې اوس موږ تاسې دغه سټوري را لنډو چې شی جوړ سو ډاکټر صاحبانو کانجوګیټډ بیلیروبین جوړ سو دلته اوس ډاکټر صاحبانو هغه درې مرحلې موږ تاسې ویلې ما تاسې ویلې چې دلته څو مرحلې دي ډاکټر صاحبانو درې په هیپاتوسایټ کې یو داسې و چې اپټیک کوي بل شی و کانجوګیټ کوي کانجوګیټ کوي د دغه انزایم په مرسته چې ما تاسې مخکې ویل او درېمه مرحله شی و سکریټ کوي سره کمې ترشو کوي عموما ډاکټر صاحبانو اوس دغه د یو اکټیو پروسس په مرسته باندې اکټیو څومره یو پاسیو سیل ترانسپورټ سره کمې ډاکټر صاحبانو پر دوه ډوله درې ډوله په درې ډول دی نه سیل ترانسپورټ په درې ډول ده یو چې دا ډاکټر صاحبانو اکټیو ده بل پاسیو ده او بل چې دا فسیلیټ لکه ډاکټر صاحب چې وایي سیسو نو دته چې مازی وخت مشکور ترانسپورټ هم وایو نو عموما ډاکټر صاحبان دا دی اکټیو ترانسپورټ یعنی انرژي مصرفې د هیپاتوسایټ انرژي مصرفوي او دی یو اکټیو ترانسپورټ په مرسته باندې دا چې شته معرفي کوي ډاکټر صاحبانو کانالې کولی ته او په نتیجه کې موږ تاسې له بدن څخه دغه زهري ماده چې بیلیروبین ده دا اتراکیږي موږ له شر څخه خلاصیږو ګورو زه تاسې اوس تر اوسه پورې په نارمل فیزیولوژي باندې اخته یم ما تر اوسه پاتولوژي لا نه ده شروع کړې صحیح سو شپار صورت څلورمه مرحله دی بیلیروبین د میتابولیزم چې دی ډاکټر صاحبان واغه انټسټاینل پیز ده بل اخره راغلل دلته راغلل بیا موږ پیژو تاسې فرض کړئ چې دا ډیر کانالې کولی سره یو ځای کیږي او رائټ ټو لیفټ کامن بایل ډکټ او بل اخره له مثلا له چی سره یوځی کیږي له جی بی سره او بل اخره سی بی ډی ورڅخه جوړیږي بیا ورسته د تې څو ذخیره کیږي او ورسته موږ پویږو چې د مین پانکریاټیک ډکټ سره یوځی کیږي او په لومړی برخه د چی کی ډاکټر صاحبانو د ډیډینام سیکنډ پورشن دلته دغه بایل دی باندې راوځي بایل کې خموش په یوه ډیر شیانس ته خو یو هم په یوه کې بیلیروبین وي کله چې دغه بیلیروبین ډاکټر صاحبانو کلمو ته راورسېدل کلمو ته دا کانجوګیټډ بیلیروبین وي دا غایته مواد ته خپل د غژړ رنگ د غایته مواد د دغه بیلیروبین په مرسته وي دا کانجوګیټډ بیلیروبین چې اتراکیږي سر مخلاص وي ډاکټر صاحبانو نو بعضی وخت په کلمو کې ځینی بکټیریا دي چې یو ته موږ نارمل فلو راوایو د یوې په مرسته باندې ډاکټر صاحبانو یو خبره په یاد لري دا کانجوګیټډ بیلیروبین بیرته په انټیروسایټ یا هم د کولمو په حجراتو کې ولټیا نه لري چې لیغوې سره یو ځای سي بیرته جذب سي کانجوګیټډ دا کانجوګیټډ بیلیروبین باید بیرته سره کم سي ډاکټر صاحبانو واوړ یو بل حالت ته یو بل حالت ته واوړي او بیا د یو امکان ست چې بیرته په کولمو کې جذب سي دوباره بیرته جذب سي دا څه چی لدې څخه چې جوړی ډاکټر صاحبانو یوروبینلوجن ورڅخه جوړی چی یوروبینلوجن چې ډاکټر صاحبانو په کلمو کې دی بکتریاو په مرسته باندې جوړیږي دا ولټیا لري چې بیرته په انټیروسایټ کې جذب سي چې جذب سول چیرته زی پورټل وینته د پورټل وینته لري بیرته چیرته زی نیته او اکثره ډاکټر صاحبانو بیرته دغه دوران کې بیا چیشته داخليږي بایل ته بیا راځي او بیا بل مس بل اخره اکثره لګایته مو سره زین بیا خو زین له یوروبینلوجن څخه ډاکټر صاحبانو د دې پر ځای باندې چې په اینت اینت اولاد سی او بیرته د انټیر دغه تولاد سی پروتوسایټ او بل اخر دغه دوران ته کی ډاکټر صاحبانو د سایکل جوړ کی بیرته یې پښتورګو کی تر کی ډاکټر صاحبانو یعنی له ادرار سره یو ځای په نتیجه کې ادرار ته څه نه څه جوړوالی وربخشي دا څه نه څه جوړوالی چې د یلو ویش کلر د ادرار وجه چې دی ډاکټر صاحبانو هم دغه یوروبینلوجن د سیسو چې په ادرار کې خو کاندازې زیاتیږي معلومه خبره ده چې هغه بیا په یو نه اروغي مرتاسي اخته یو ماته سپورونو په دې باندې بحث وکړو ډاکټر صاحبانو شاه په کلمو کې بکتریاوی اړې زندې دي په دغه دغه د کانجوګیټډ بیلیروبین په ماهیت کې څه راولي ډاکټر صاحبانو تغیر راولي او دا اړوي وچشته یوروبینلوجن ته دغه مالیکولي سټراکچر تاسو کولای شئ چې وګورئ
چې مثلا لدی سره څه شی یوځی کیږي څه شی ورڅخه جلا کیږي تاسې کولای شئ چې هغه وګورئ یا هم د بیوشیمیل استاد څخه پوښتنه وکړئ صحیح سو ښه ان شاء الله تعالی تر دې ځای پورې کوم سر خلاصیږي را سره نه دا درسونه که چا باندې غمیږي کولای شئ چې په هغه ځای کې پوښتنه وکړئ ځکه چې تر اوسه پورې موږ تاسې لا په فیزیولوژي باندې اخته یو پتالوجي ته د ینې نه یو داخل شوي او صحیح ده په دې کې شک نشته چې جنډس خپله پتالوجي ده اما ما جنډس پرېښول زه رالم د بیلوروبین په نارمل میتابولیزم باندې لګیا یم چې څلور مرحلې وي او څلور سره مرحلې ما تاسې ویل دغه بیرته چالان کړه ډاکتر صاحب نو خدا سی ده خو ما خون دانه دیم زخو گوره زخو تاست پا جندس بانی نیم لگه زو تاست پا نرمال میتابولیزم بانی لگه ایم نه نو ده خو نرمال پراسیس وو او ده نرمال حالت دایسی نده چی تنا نن دیتا مثلا دوالا کس رو کرو بیاد تخریبی گی دایسی قرار قرار مثلا سلور پنزو دانی نن سلور پنزو شپاج یا دوزار سبا یا دری زر بلا ورز ده خسی قرار قرار دایسی پر یو زی بانی طول وینه نه تخریبی گی چی سار چی رکشنی تازه وینه سر دور دوری گوری نه قرار قرار تدریجی ډول سره نو د بیلوروبین اندازه هیڅ کله تر 1.3 میلی ګرام نه لوړیږي په نارمل حالت کې کدا چې و چې په نارمل حالت کې هم دی و انسان بیلوروبین اندازه تر 1.3 لوړه سو د دې مطلب دا ده چې دا جنډس یو سنځت من لري یا به په اینه کې یا د سرو کرویاتو په خپل په ترکیب کې یا به مریضی په سرو کرویاتو کې لري یا په اینه کې یا لینه څخه ده باندې دا چې یا به په خپل نه کچیرته په اینه کې وو یا استا خبر ده وو په دغه څلور پاز کې هم کېدای شي چې مثلا په دغه کې ونه په یو کې مشکل وي صحیح شو بعضی وخت هغه یعنی ویلای شي چې جړې دوه وجې لري چې رامنځته کیږي خصوصا هیپاټیک دغه چې دا جنډس یا کچرته کېدای شي چې ارسی وي کېدای شي چې اکوایرډ وي زه وروسته درته راځم په دې باندې خبرې درته کوم ډاکټر صاحبانو ما چې تر پوسه پورې کوم درس درکړی دا ټول په دغه شیما کې خلاصه سوی تاسو چې زړه سره کرویات لمنځه چې پریټیکول انډوټریلی سیستم کې هم دا یو تکرار دی بیرته صحیح سو هم لاس راځي او هم اکسیجنیز انزایمونه په مرسته بلی ورډین ته وړي بلی ورډین په بل اخره دی بلی ورډین ریډکټیز انزایم په مرسته باندې وړي وچشته بیلوروبین ته ان کنجوګیټډ البته ان کنجوګیټډ بیلوروبین د البومین سره یو ځای کیږي او بل اخره راځي ځان تر چشر سره بیت تر یې پوری او په یینه کې ماته چې په یینه کې هپاتوسایټ کې درې مرحله یو اپټیکو یو کنجوګیشن او بل دی غو سکریشن او یاد مدي دغه د ګوري ماته زړه چې د زینی انزایمونه په مرسته باندې او یا هم دا کولای شي خپل هم د هپاتوسایټ تر دیواله په اسانه سره تیر شي ځکه چې دا په الکول کې منحل ده اول ته ځي ډاکټر صاحبانو مثلا په خاصو کې سره دلته د مرسته په اپټیک کې چې سره کوي کلوتاتین اس ترانسپریز ور سره مرسته کوي او هغه بیا بل اخر ځي ډاکټر صاحبانو په خپل پاندې هپاتوسایټ کې دی بیلوروبین یو ډی پی ګلوکورونوسایل ترانسپریز په مرسته باندې اوړي وچشته ډاکټر صاحبانو بیلوروبین مونو ګلوکورونایډ او هغه بیا بل اخر بیلوروبین ډای ګلوکورونایډ او دا بیلوروبین ډای ګلوکورونایډ خپل کنجوګیټ بیلوروبین ده هغه بیا بل اخر دی اکټیو ترانسپورت په مرسته باندې اوړي وچشته زی وزن رسوي تر دا بیل کانالي کولی پورې ځان رسوي بل اخر له بدن څخه اتراکی ښه دلته ډاکټر صاحبانو دا کنجوګیشن او ان کنجوګیشن ته په ټیټ نظر باندې مګوري او دا وزه تاسو ورستم ډیر بحث باندې وکم ته ډیره خبره استه خو په دغه یو جدول کې ډاکټر صاحبانو دی ان کنجوګیټډ بیلوروبین او دی کنجوګیټډ بیلوروبین ځینی ځانګړتیاوی بیان سوي دي اول داسې چې ډاکټر صاحبانو نارمل په سیرم کې چې وی ان کنجوګیټډ بیلوروبین 80% یې ماده ټول یوازی شل پیسده ای که دایسی چی؟ کانجوگیتید بیلوروبین وی سهی سو بل واتر سلو بل چی دی ان کانجوگیتید یا نلری او دا پوبو که ندی منحال ان کانجوگیتید او کانجوگیتید منحال دی افینیتی تو لیپید الکول سلو بلتی یا پو شامیاتو که دی منحال که دل عموما ان کانجوگیتید پو شامیاتو که منحال دی او کانجوگیتید بیا ندی من آغازه که واتر سلو بل دی سیرم البومین بینډینګ عموما ډاکټر صاحبان ان کنجوګیټډ البومین سره زیات یو ځای کیږي نسبت و کنجوګیټډ ته او وان ډی بارک دغه چې دی ریاکشن وان ډی بارک ریاکشن چې دی ډاکټر صاحبان د خاص وګ سره یو خاص په خانه یې میتر د چې په وینه کې یا په سیرم کې به دی بیلوروبین سویه معلومه ده په دې باندې دا ریاکشن له چی سره سره تر سره کیږي ډاکټر صاحبان بیلوروبین سره
عموما دغه ریاکشن یو ځانګړی میتد یو ځانګړی داسې یو ریجنټ راځي ډاکټر صاحبانو. دغه ریجنټ ډاکټر صاحبانو ان ډایرکټ دغه سر چې دی د دې سره ریاکشن کوي، خو دغه سره کوم دا ریاکشن یې ان ډایرکټ، او کانجوګیټر سره هم ریاکشن کوي، هغه سره بیا سره کوم ډایرکټ. یعنی دلته ځینې نور مواد هم ورته استفاده کوو. دا چې ډایرکټ او ان ډایرکټ څنګه کیږي بیا به تاسو ته یو باقي خپل تر سره هم کې دا کار صحیح سو دغه ریاکشنونه موږ هم لرو درې. او بل رینل اکسکریشن ان کانجوګیټډ یې نسی کولای چې په ادرار کې اتراسي کانجوګیټډ اترا کېدای شي. بیلروبین البومین کوویلنت کمپلیکس پرمیشن، بیلروبین او دی هغه په خپل د بیلروبین ډاکټر صاحبانو یا او دی البومین په منځ کې بونډ یا هم د دې په منځ کې ډاکټر صاحبانو روابط عموم په دې کې نسته، په دې کې بیا وي افینیټی ټو برین ټیشو دا سبي انساجو سره د دې تمایل یا د دې مینا چې له یو سره یو ځای کېدای شي کیا. عموما ډاکټر صاحبانو ان کانجوګیټډ متاسفانه چی یو ځای کېدای شي او کانجوګیټډ یې نسل وړي یو ځای کېدای. نو مطلب می دا و ک چیرته په وینه کې کانجوګیټډ بیلروبین لوړیږي خطرناک نه ده لکه څونه چی ان کانجوګیټډ بیلروبین لوړیږي.